Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Welcome to my channel. नन्ही वीडियो की बमंगा the class the fifth pinzam number chapter class fifth pinzam number chapter the age English portion چې دغه بمنګ سټډي کو English class fifth pinzam number chapter نوم دی I am the earth دا موږ سره poem دی I am the earth دا poem چې دی دا چا لیکلی دی زموږ سره د poet تپوس هم کوي زموږ نه نو دا anonymous دا دی لیکلی دی ټیک شو د poet نوم دا دی ټیک شو بل موږ په دې پسې موږ سره راځي consonant cluster موږ مخکې هم ویلي دي خو بیا موږ یو ځل ریویژن کوو چې a group of 2 or 3 letter دا به موږ سره دوه یا درې consonant وي ټیک شو each consonant keep its own sound in the word خو په دې دا به دوه یا درې consonant او دا به چې دی خپل اواز خپل هر یو لفظ چې دی هغه به خپل اواز ریټین کوي خپل اواز به برقرار ساتي ټیک شو په consonant cluster کې consonant cluster چې دی دا به زموږ سره یا initially یا به فاینلی دا consonant cluster نه پکې خامخا کوېسچن راځي نو ځکه په دې باندې موږ دومره ډېر زیات دغه ورکوو چې consonant cluster موږ وپېژنو ټیک شو consonant cluster چې دی دا به زموږ سره په initial position باندې یا په final position لکه یا به د لفظ په اوله کې راغلی نو هغې ته موږ initial position of consonant cluster وایو یا final په اخره کې به راغلی نو په هغې ته موږ څه شی وایو final position of consonant cluster لکه سټرا کې زموږ سره STR دا زموږ سره consonant دی او په اوله کې راغلی spring کې دا SPR په throw کې THR په strong کې STR SPR THR ټیک شو دا زموږ سره څه دي دا ټول زموږ سره consonant cluster دي خو په کم پوزیشن په initial position په اولي سر باندې ټیک شو دویم نمبر زموږ سره راځي consonant cluster and final position په final position کې کومه خبرو کو نو ایجنټ چې دی په دې کې NTS دا درې واړه چې دی دا زموږ سره consonant cluster دی په اخره کې راغلی ټیک شو په دې کې فرست کې زموږ سره RTS چې دی RST سوري دا زموږ سره په final position کې راغلی دي نو دې ته موږ final position consonant cluster ورته وایو یا جی ګپ کې زموږ سره FTS چې دی نو دا په final position راغلی دا ټول words چې دی په دې کې زموږ سره consonant راغلی دي consonant cluster موږ څه وایو combination ته یا group ته نو consonant group زموږ سره راغلی دی خو په final position باندې نو دې ته موږ final consonant cluster and final position ورته وایو ټیک شو بل زموږ سره بل شارټ ون د ټاپک راځي درې ټرمز دي هغه به موږ وپېژنو یو ته موږ افیکس وایو بل ته موږ پریپیکس وایو بل ته سپیکس دا درې دغه چې دي دا زموږ سره خامخا زده کول پکار دی ټیک شو افیکس چې دی نو د دې خپله معنی ده اضافه یا ایډیشن یو لفظ دی هغه یا موږ هغې ته ایډیشن وکړو یا د هغې نه څه ماینس کړو څه ایډیشن ورته وکړو نو هغې ته موږ څه وایو دغه لفظ ته موږ وایو چې دی دې ته موږ افیکس دا کوم چې ته موږ ایډ کړو نو دغې ته موږ افیکس وایو ټیک شو افیکس خپله معنی چې دی نو ایډیشن یا اضافه کول دی ټیک شو افیکس از ایډډ ټو د بیس form of the word to change its meaning افیکس چې دی نو دا به موږ د ورډ ته بیس فارم ته چینج کو لکه د ورلد بیس فارم ته به دا موږ چینج کو یو ورلد به هغې ته به موږ یو افیکس چینج کو ټیک شو دوه ټایپس دي زموږ سره د افیکس چې دي دوه ټایپس دي ټو ټایپس مین ټایپس دي د افیکس یو ته موږ پریپیکس وایو بل ته موږ سپیکس وایو ټیک شو پریپیکس چې دی نو دا د پری چې دی دا موږ فعل ته وایو یا بیفور ته وایو ټیک شو نو دا بیفور د لفظ نه به مخکې لګېدلی پریپیکس چې دی نو دا به زموږ سره همیشه چې دی د لفظ نه مخکې لګېدلی او سفیکس چې دی نو دا به زموږ سره د لفظ نه اخر ته لګېدلی ټیک شو نو دې پریپیکس ته موږ په پښتو ژبه کې څه شی وایو چې اوله کې لګېدلی نو دې ته موږ سابقه وایو ټیک شو سابقه اوله کې لګېدلی ده ټیک شو بل زموږ سره سفیکس راځي سفیکس چې دی دی به زموږ سره د لفظ په اخره کې لګېدلی نو دې ته موږ څه شی وایو لاحقه ورته وایو پریپیکس ته موږ لاحقه ورته وایو ټیک شو نو لاحقه چې دی دا به د لفظ نه په اخره کې لګي پریپیکس چې دی نو دا سابقه دا به د لفظ په اوله کې لګي ټیک شو اوس د دې موږ په انګلیش کې څنګه وایو چې پریپیکس چې دی ایٹ د بیګینینګ اف ورډ د ورډ په بیګینینګ کې به دا زموږ سره لګي او سفیکس چې دی دا به اینډ اف د ورډ کې لګي ټیک شو او دا به څه کوي نوی ورډ به موږ له جوړوي چې سفیکس یا پریپیکس چې دی دا سفیکس پریپیکس چې موږ لفظ ته ایډ کو نو دا به زموږ سره نوی ورډ جوړوي اوس موږ
بیا راځو چې مونږ از د کو څه شی اپیکس چې د دې معنی مونږ وکړه چې یا د دې مطلب چې هغه اضافه ده ټیک شو اضافه ده یو لفظ ته مونږ اضافه کوو یا به د یو ساید نه کوو یا به د بل ساید نه نو دې ته مونږ څه شوی دې ته مونږ اپیکس وایو ټیک شو اپیکس چې دا زموږ سره په ټو ټایپس دی یو ته مونږ پریپیکس وایو او بل ته مونږ څه شی وایو دویم ته مونږ وایو سپیکس ټیک شو پریپیکس چې دی نه دا زموږ سره څه دی د لفظ په اوله کې به لګي ټیک شو پریپیکس چې دی ته مونږ په اردو کې لاحقه دا سابقه ورته وایو سابقه چې دی دا به د لفظ په اوله کې لګي او سپیکس چې دی نه دی ته مونږ لاحقه وایو لاحقه به د لفظ په اخره کې د ورډ په اخره کې لګي او دا به مونږ له یو نیو مینینګ والا ورډ چې دی هغه به راکړي ټیک شو اوس مونږ ګوره دا زموږ سره ورډ دی ډیس لایک ټیک شو پریپیکس مونږ جمع کو ډیس دی زموږ سره پریپیکس بل زموږ سره ری دی ان دی ان دی ټیک شو دا چې مونږ کله لایک لفظ ته جمع کو نو دی زموږ راکو لفظ ډیس لایک ټیک شو د ورډ ټوټل معنی چې داغه بدل کړه یا کور دی هغه سره مونږ ری جمع کو نو زموږ سره د ورډ معنی چې داغه ټوټل بدل کړه یا ان دی فرندلی یو خبره ده نو یو ورډ دی نو چې موږ سره ان یو ان پریپیکس یو ځای کو نو زموږ سره د ورډ معنی چې دا ټوټل سکړه بدل کړه یا موږ د اخیری لفظ ته ګورو کریکټ زموږ سره یو لفظ دی هغه موږ ټیک ته وایو او کچې ان ور سره موږ یو ځای کو پریپیکس نو دی زموږ سره معنی چې دا ټوټل الټا کړه ټیک شو نو دا زموږ سره د پریپیکس کار شو ټیک شو چې د معنی بسکه معنی به بدلای بل پریپیکس چې دی هغه بسنګ جوړیږي نو موږ تاسو ته طریقه واخو چې په د ورډ په اوله کې به موږ یو څه ولګو یو دوه درې لیټرز ولګو نو هغه به زموږ سره د ورډ چې هغه معنی بدل کی بل زموږ سره راځي سپیکس څه ته وایي سپیکس موږ وایي چې دا به د لفظ په اخره کې راځي لاحقه ورته وایي په اردو کې اوس موږ سره لفظ دی سپاټ سره چې موږ کله دا لیس جمع کوو کنه سپاټ لیس بشي ټیک شو سپاټ او سپاټلیس سپاټ موږ داغ ته وایو او سپاټلیس چې دی نو هغه داغ نه بغیر د داغ نه ټیک شو یو زموږ سره دی هپی سره چې کله موږ نس جمع کو کنه هپی موږ خوشاله ته وایو هپینس هم خوشاله ته ویل شي ټیک شو یو زموږ سره دی لاجیکل ټیک شو لاجیکل سره موږ ا ال لاجیک ټیک شو د لاجیک سره موږ ا ال جمع کو دي ته موږ سپیکس وایو ټیک شو بل موږ سره فرند راځي او د فرند سره چې روس ته موږ څه شی جمع کو شپ جمع کو نو فرند موږ مرګري ته فرندشپ چې دی هغه موږ ملګرتیا ته یا دوستۍ ته وایو ټیک شو نو دې موږ سره ورډ چې دی هغه ټوټل چینج کو سپیکس او پریفکس او اپیکس دا درې سيزونه چې دي دا موږ په دې ټاپک کې و پیژندل بل موږ سره راځي ورلد مینینګ ماته ستوي چې د ورډ پلان کې ورډ به ورکړی چې د پلان کې ورډ معنا څه ده په دې لاندې کې د ورډ معنا سلیکټ کړئ موږ سره راځي ډیسټرای موږ وایي تبا کول ته ټیک شو کم ټو ان اینډ په انګلیش کې موږ وایي چې یو سیز خالص خاتمه کول ټیک شو بل موږ سره ریګریټ راځي ریګریټ موږ وایي خپه لکه یو ته خپه فیل کې خپه کېدل ټیک شو نو په انګلیش کې موږ سوې فیل سیډ بل موږ سره ریلایز راځي ریلایز په انګلیش کې معنا ده نوټس او موف راځي موف مطلب دی موږ سره بهوش هم معنا راځي او موږ سره سست یا اداس ټیک شو دا ټول معنی د موږ سره د موف راځي نو د موف په انګلیش کې معنا شو د موږ سره ډیسپایر ټیک شو دا د موږ سره ورلد مینینګ بل موږ سره یو شارټ ټاپک راځي سینونیمز او انټونیمز سینونیم ته موږ په اردو پښتو کې څه شی وایو سینونیم ته موږ مترادف وایو څه شی مترادف موږ هغه لفظونه ته وایو ټیک شو چې په کم لفظونه د موږ سره یو شان معنی لري ټیک شو ورډ وذ سیمیلر مینینګ چې کم الفاظ چې دی هغه زموږ سره یو شان معنی لري نو هغه ته به موږ سوي دا د یو بل مترادف دي دوه لفظونه به دا غو به یو مطلب یو معنی به نو هغه ته موږ سینونیمز وایو بل زموږ سره انټونیمز راځي انټونیمز چې دی ته موږ په اردو پښتو کې ورته موږ متضاد وایو څه شي متضاد په انګلیش کې ته اپوزیټ ورډز هم وایي ټیک شو نو دا زموږ سره ورډ وذ اپوزیټ مینینګ دا هغه ورډ دی چې د دې معنی به د یو بل نه بالکل مختلف دی یو بل نه بالکل معنی چې دی هغه به متضاد ټیک شو د یو بل د معنی سره به بالکل تضاد لکه موږ وایو سافت زموږ سره یو ورډ لې سافت چې دی دا موږ څه ته وایو سموث ته یا نرم ته وایو دا زموږ سره سینونیم شو د دې انټونیم چې دی هغه څه شی دی هارد بل زموږ سره راځي چیر موږ څه ته وایو خوشحالۍ ته یا ډیلایټ هم دا شو د دې سینونیم شو او د دې انټونیمز چې شو هغه څه شو سیډ شو بل زموږ سره راځي پریټي موږ وایو خوبصورت ته بل د دې لپاره سینونیم چې دی په انګلیش کې هغه سره راځي بیوټیفول راځي او بل انټونیمز چې دی متضاد لفظ چې دی اګلی راځي ټیک شو بل موږ وایو
سټې موږ وایو په یو ځای کې سټې کول، نو د دې لپاره بل لفظ چې دی هغه سټاپ راځي، او متضاد لفظ چې دی لیو رخصتېدل. ټیک شو. بل موږ وایو جای څه ته وایي؟ خو څه ته جای مزې کولو ته. ټیک شو. یا مزې اخیستلو ته. نو جای چې دی نو هغې ته بل لفظ موږ هیپینس وایو، او بل چې دی د دې متضاد لفظ چې دی هغه سارو دی. دا ورډ سینونیم او انټونیمز چې دی نو دا هم په ډیر دغه باندې چې دی په ټیسټونو کې راځي. ما چې څومره ټیسټونه سټډي کړي دي نو په هغې کې خامخا سینونیمز او انټونیمز چې دی هغه راغلي دي. نو سینونیم انټونیم چې دی هغه زموږ د ټیسټ د پریپریشن لپاره چې دی ډیر زیات ضروري دي. نو سینونیم انټونیم پکې هم ځان له ښه ټیټ وګورئ. ټیک شو.